درمنو کتونکو دلته موږ د پراګ ښار چې کوم د سنټرل مرکزی ښار دی د دې په سټریټ کې روان یو دلته زموږ نظر په دې خلاص باندې پریوتو چې هغه دلته سوال غواړي او داسې طریقه باندې دا سوال کوي چې سر یې سجده لګولی لاندې ګوري خلکو ته د شرمه کتلی شي او پیسې غواړي یا غریب دی کور یې نشته دی دلته نو داسې نه کوي لکه زمونږ په سایډ باندې وي چې څوک دې واسکټ نه رانیسي او څوک دې جیکټ نه رانیسي چې پیسې راکا او پلانې راکا او ډیبلې راکا دوی سوال کوي خو سوال هم ډېر په هغه باندې کوي شرمندګۍ سره کوي او تاسو وینئ چې دا کس چې دی لاندې د ده سترګې او دا تندې چې په ځمکه لګېدلی دی لاندې مخې ته یې لوښې ایښې دی په هغې کې خلکو ته پیسې ږدي نو دغه شانې د هرې علاقې چې کوم دی یو خپله طریقه وي او زموږ ځای کې خو خلک سوال کوي خو بیا هم داسې طریقې سره یې کوي چې هغه هغو ته بالکل په هغې کې شرم نه ښکاري خو دلته چې څوک سوال کوي هغو ته شرم ډېر غټ شرم ورته ښکاري نو ځکه دوی داسې کوي.